السلام علیکم قدرمنو ملګرو، یو ډیر دردونکې خبر در سره شریکوم چې د 15 کالو ماشوم چې فرید نوم یو هغه سره 3 کسانو په زور ناروا زیاتی کړی دی او د زیاتی نه پس یې بیا په بېدردۍ سره وژلی دی. قاتلان او د فرید کورنۍ وسوایي که تاسو ځان خبرول غواړئ نو د ویډیو تر اخره راسره پاتې شئ. زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کول مو هیر نشي چې زموږ راتلونکي هره ویډیو تاسو ته په اسانۍ در ورسي. قدرمنو ملګرو، دا واقعه په شیخوپوره کې شوې ده چې یو ډېر دردونکی خبر دی چې د فرید په نوم د 15 کالو یو ماشوم 3 کسانو چې د هغوی نومونه داود، شیرعلي او سعود دي ځان سره یې بوتلی و، ورسره یې ناروا زیاتی کړی دی چې د هغې نه پس هغه ماشوم چغې وهلې نو بیا یې وژلی دی. په دې کسانو کې سعود وایي چې ما پرې په قینچۍ ګزارونه کړي دي ځکه چې دغه وخت کې ما سره قینچي په جیب کې وه او ورسره داود او شیرعلي سټ پرې تاو کړی دی او په دې طریقه یې دغه ګل غوندې ماشوم وژلی دی. د دې ماشوم کورنۍ ژړا فریاد کوي چې موږ ته د انصاف راکړل شي، موږ د انصاف طلبګار یو ځکه چې موږ سره ډېر ظلم شوی دی. دغه ملزمان په خپلو خبرو کې وایي چې زموږ اراده هیڅکله هم دا نه وه چې موږ دا ماشوم ووژنو، بلکې د بدکارۍ کولو نه پس د شور جوړ کړی و او موږ غوښتل چې دا شور ونه کړي نو زموږ د لاسه ووژل شو. دا 3 واړه مجرمان اوس پولیسو سره دي او پولیس وایي چې دې مجرمانو ته به د قانون له مخې سزا ورکول کیږي او موږ اوس هم پلټنې او تفتیش شروع کړی دی. که په دې کې نور کسان مخې ته رالل او یا په دې جرم کې څوک شریک و نو هغه به هم د قانون نه بچ پاتې نشي. قدرمنو، دا یو ډېر دردونکی خبر چې تر تاسو مو در ورسو. واقعا چې انسان ډېر خفه کیږي چې داسې خبرونه واوري ځکه چې دا مسلمانان کوم اړخ ته روان دي. الله تعالی دې وکړي چې دې مجرمانو ته سخته نه سخته سزا ورکړل شي چې نور خلک ترې عبرت واخلي. د خان کلیک چینل دا خبره ویډیو تر همدې ځایه وه. د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. ویډیو در سره لایک کړئ، خان کلیک چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم. د الله په امان.